سورة البقرہ شپږم نمبر رکو دا یا بنی ای زمنه اسرائیل ذکرو د یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام دریوت کیے نعمت یلتی شگڑ دمو آغا انعمتو چکڑی میں دیو پتو سے بند علیکم پتو سے بندے چنے شگڑا میں کڑی دو علیکم پتو سے بندے وانی او بشک زچیو فضلتکم زیوت کڑی میں وسطتو سے علی العالمین پټول عالم بندے پخپل زمونا شے واتقو او زونینا بچ کیے یومن دیدا سے ورزنا لا تجزی چه بدلا نشی پری کوي نفسون یو نفس ان نفسن دی بل نفسنا شیئن دی اسشی ولا یقبلو او نوشی قبل اولا منها دی دو نفس زخا شفاعتن سپورش ولا یوخذو اونوشیو خستو منها د دغ نفسنا عدلن انډیولو ولا هم اونوی دی سرا ینصرون امداد کوشی وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ او یود کا ہر کلا چی میرا نجات در کتو ستا اے بنی اسرائیل من آل فرعون دے لشکر دے فرعون یسومونکم چیغ در سکو تو ستا سو العذاب بد عذاب یذبحون چی ذبح کولیے ابناءکم نرون زمن دے تو سے ویستحیونا او جمدی پریڑ دولے نساءکم شزی لینا دے تو سے وفی ذالکم او پدے امتحان شے دے پورا دے تو سے بلاؤنو ازمیشو من ربکم دی طرف زخا دی رب دی تو سے عظیمونو لوی ازمیش و اذ فارکنا و ہر کلا چی میرا سیرک برخ مک بکم البحر پتو سے بند سمندر فانجیناکم بمیرا نجات در کتو ستا و اغرقنا او میرا غرق کڑلے آل فرعون لشکر دی فرعون و انتم او حال داو چی تو سے تنظرون نظر تکو و اذ وعدنا و یود کا ہر کلا چی میرا وداو خستلا وعدہ میں اکڑلا موسیٰ دی موسیٰ علیہ السلام سرا 40 سلویش لیلتن شپے ثم اتخذتم بیا تو سے ونیو العجلا کسی لارا پخدائی بندے من بعدہی ورستے دے تک دے موسیٰ علیہ السلام کوہ تورتا وانتم او توسی چوستا ظالمون ظلم کوین کی وستا ثم بیا عفونا میرا زیوت کڑل وستا عنکم تو سلارا ثم بیا عفونا میرا مفیو کڑلا عنکم ایتو سے زخا من بعد ذالکا ورستے دے بدد دکسی کولے تو سے لعلکم کدائشی تو سے لرا تشکرون چه تو سے شکریو کی پدا نعمت
وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ و هر کلا چې میرا ورکول کړل موسی علیہ السلام ته د کتاب تورات والفرقان او د فرق کوین کی کتاب پمیوز د حق او د باطل شه لعلکم کدایشی تو سلارا تهتدون چې هدایت بندشیه وَإِذْ قَالَ و هر کلا چې فرمی اویل موسی علیہ السلام لقومه قوم خپلتا یا قوم چې اے قوم دمو انکم بشکا توسی چوستا ظلمتم ظلم میوکو انفسکم پزونه خپل بنده باتخاذکم العجلا پنیولې د توسیک سیلارا په خدای بنده فتوبو به په توبه سره ګرځېږي الا په طرف دې بار کومو پیدو کوین کی خپل فقتلوا بقتل کیه انفسکم زونین خپل ذالکم دا قتل اول دے زونی دی توسی چی دی خیر لکم دا بہتر دی پورا دی توسی عند بارئکم پنج دے پیدو کوین کی دی توسی فتابا بے پر رحمت سر ارگرزید اللہ پاک علیکم پتو سے بندے انہو بشک اللہ پاک چدا هو التواب الرحیم خاص دائی بار بار توبے قبلوین کا رحم کوین کا دا وَإِذْ قُلْتُمْ اوی ذکر کار کلا چیویل تو سے یا موسیٰ چی اے موسیٰ لن نؤمن لکا ہے چیرے میرا ایمان نلاری تولارا حتی تردے حدا پیرے نار اللہ چی میرا اوینی اللہ لرا جہرتن پشکورا بندے فاخذتکم الصاعقتو بیونی ولوستاتو سے سخت چغے وانتم او تو سے چوستا تنظرون نظر میں اتکو ثم بعثناکم بیا میرر چکڑو استتو سے لرا من بعد موتکم رستے دے مرگ زخد تو سے لعلکم کدائشی تو سے لرا تشکرون چه تو سے دا نعمت شکر یو کیے وظللنا امیر سیر اکڑلا علیکم الاماما پتو سے بندے غماما دیوریزے وانزلنا اور نزل علم اکڑلا علیکم پتو سے بندے مننا دی ترنجبین والسلوى او دی ورتے بٹھیرے کولو دس میں طویل چی خوریے من طیبات دی پوکے شئے ما دی غزخا رزقناکم چی میرے پرزیش درکئی تو ستا وما ظلمونا او دی ظلمنو کو پمیر بندے ولیکن او لیکن کانو ویدیے انفسهم پوزون اخپل بندے یظلمون چه ظلم یکو وَإِذْ قُلْنَا دُخُلُوا او ذکر کار کلا چویل میرا چه گٹ شیئے هَذِهِ الْقَرْيَةَ دخ کلیتا فَقُلُوا بخوریے منها دی دخکلینا حیثو شئتم کیم زوی زخا چه خوشیتو سے رادن ورطا ودخلوا البابا او گڑیری دروزی دی شہرتا سجدن پاجیزی سارا
وقولو او یی حطتنو چې سوال دې میرا چې دا معافی دې ګناه دې میرا دو مقدر عبارتینا دي د زوی سره نغفر لکم میرا بخشو کی تو سے تا خطایاکم دے خطوی دے تو سے وسنزید العذردو چی میرا ورزیوتائی نیکی محسنین نیکو کاری بنگونے تا فبدل الذین بپ بدل شو خستلیغ کسونے ظلمو چی ظلمون وی قولا داسی خبر لرا غیر الذی چا بغیر دیغ خبر نوا قیل لهم چی ولی شوی ودیتا فانذلنا بمیرار نزلولو کڑلو علی الذین پیغ کسون بندے ظلمو چی دی ظلمون وی رجزن یو نمالوم عذاب من السماء پطرف دی طرف زخ دی اسموننا بما کانو په سبب دی سره چې وی دی یفسقون چې نفرمانی کولا